بسم الله الرحمن الرحیم د ترانسپورټیشن انجینری پنځلسم لیکچر ته ټول ستړي مشي. په دغه لیکچر کې چې د څلورم ماډل یا د ټریفیک سټریم کریکټرستیک د فصل دریم هغه لیکچر دی، موږ هماغه د مایکروسکوپیک پارامترونو بس لا پاتې دی، ختم شوی نه دی. مایکروسکوپیک په آئنده لیکچر کې وایو، هغه لږ وخت بس دی. مایکروسکوپیک هغه په آئنده لیکچر کې وایو. په دغه کې مونږه مایکروسکوپیک پارامترونه ورپسې غځوو چې درې پارامترونه مو ویلي وو، د سرعت یا د تیزي، وبخښه د تیزي لکه د ویلاسټي او سپیډ ترمنځ فرق شته دی، او ټریول ټایم چې په څومره وخت کې هغه کوي سفر جوړوي موټرونه، د هغې په اړه بحث دی. سپیډ چې دی، سپیډ دویم مایکروسکوپیک پارامتر دی د ټرافیک سټریم، او ساده سپیډ چې دی مونږ خو پیدا کولی شو چې څومره فاصله په واحد وخت کې ووایو هغې ته سپیډ ویل کېږي. فاصله پر وخت مونږ په هغه کې په دې ځای کې په مایکروسکوپیک پارامتر کې مونږ دغه ټریفیک سټریم چې دی دا ټول د یوې کتلې په شکل هغه کوو تر څېړنې لاندې نیسو. مثلا دغه ټول ټریفیک سټریم دی، دا موټرونه پکې روان دي، مونږ د دې برخې یا د دې سیکشن د ټول سیکشن دپاره چې سرعت پیدا کوو څه رقم پیدا کوو دا د ټولې برخې هغه دی په سرعت په اړه بس دی. او مونږ د دې هغه ایوریج سپیډ اکثره پیدا کېږي د دې، یعنی دغه د ټولو موټرونو سپیډ چې دی ځانګړی مونږ د دې ایوریج سپیډ پیدا کړو یا اوسط سرعت یې پیدا کړو. اوسط هغه چې دی سپیډ چې دی مونږ دوه دانې اوسط سرعتونه لرو، یوه ته ټایم مین سپیس ټایم مین سپیډ وایي یا ټی ایم ایس سره ښودل کېږي، او بل ته سپیس مین سپیډ وایي په هغه سره ښودل کېږي، ایس ایم ایس سره ښودل کېږي. ټایم مین سپیډ چې دی هغه په یوې نقطې کې مونږ سرعت ته هغه کوو پیدا کوو چې یوې نقطې نه، دلته مثلا یو ابزرور ولاړ دی او دلته چې هر یو موټر تیریږي دی هغه سپیډ هغه کوي ابزرو کوي، او بیا دغه ټول سپیډونه جمع کوي. او په سپیس مین سپیډ کې مونږ په یوې اوږدې ساحې کې یا په یوه طول کې دغه د ټولو موټرونو هغه خلو سپیډونه خلو، او بیا د موټرونو په تعداد هغه کوو تقسیموو. نو ټی ایم ایس یا ټایم مین سپیډ چې دی دغه ایوریج سپیډ دی د ټولو موټرونو چې یوه نقطې نه تیریږي، یوې نقطې نه تیریږي په یو مشخص ځای کې. مثلا دغه سرک دی، دا ټول سرک دی صحیح ده، په دغه ځای کې یو کس ولاړ دی، هر موټر چې د دغې نقطې نه پاس کېږي دا سپیډ نیسي، سپیډ نیسي او جمع کوي صحیح دی. مثلا دوه دریم موټر څلورم موټر دا ټول جمع کوي، بیا د موټرونو په تعداد تقسیموي. دغه هغه ته سپیډ ته مونږه ټایم مین سپیډ ویل کېږي، او سپیس مین سپیډ چې دی هغه نو بیا د په یوه سیکشن کې لکه مخکې په تیر سلایډ کې مې هم جوړ کړو، که دا یو کیلومتر سیکشن شي، یو کیلومتر اوږدوالی شي، او په دې کې موټرونه په مختلفو سپیډونو باندې روان دي دې خوا ته صحیح ده، نو مونږ دغه د هر یو موټر کا انډیویجوال سپیډ واخلو، انډیویجوال سپیډونه واخلو، او بیا د دغو موټرونو په تعداد باندې هغه کو تقسیم کړو، نو مونږ ته سپیس مین سپیډ هغه کېږي پیدا کېږي. نو ټایم مین سپیډ چې دی دا هغه پوینټ میجرمنټ دی، یا د په یوې نقطې کې اندازه اخیستنه دی، او سپیس مین سپیډ چې دی په یوه لینت د های وی کې یا د سرک په یوه هغه کې واحد طول کې د سرعت هغه دی پیدا کونه دی. دغه هغه ته وګورئ، شکل ته وګورئ، مثلا که یو څوک دلته ودرېږي، یو څوک دلته ولاړ دی ابزرور، دغه هر موټر چې تیریږي د ده سپیډ اخلي، نو د ده سپیډ اخلي، دا موټر چې دلته را رسیږي د دغې نقطې نه چې تیریږي د ده سپیډ هم اخلي، دا موټر چې د دغې نقطې نه تیریږي دا بیا دلته سپیډ اخلي، دا موټر چې دلته راځي تیریږي د ده سپیډ اخلي، او دا موټر مثلا چې دغې نقطې نه تیریږي د سپیډ اخلي. نو د ده موټرونو سپیډونه چې ټول سره جمع کړي او د دغو موټرونو په تعداد تقسیم کړي چې شپږ دی، نو مونږ ته به هغه په راکي ټایم ان سپیډ راکي. مګر د دوی سرعتونه مثلا که دلته کوم سرعت دی هغه سرعت دلته فرق کوي صحیح ده. نو د ده سرعت که دلته هر څو دی
دلته چې هر څو دی که دغه ځانګړی ځانګړی د پاسه نه څوک کامره ولګوي او د ده سپیډ په دغې نقطې کې واخلي چې په هرې نقطې کې د ده سپیډ دی دا واخلي او بیا سره جمع کړي بیا د موټرونو په تعداد تقسیم کړي نو دغه بیا سپیس مین سپیډ دی. نو په ټي ایم ایس کې یا په ټایم مین سپیډ کې دغه د موټرونو ایوریج هغه دی سپیډ دی چې په یوې نقطې کې خستی کېږي او عمومي فرمول یې دغه د ټول سرعتونه چې جمع کړي دغه دی وی آی د آر یو ځانګړی موټر هغه دی سرعت دی مثلا د اول موټر د دویم موټر د دریم موټر د څلورم موټر د پنځم موټر همدغه رقم تر آی وهیکله پورې چې سره جمع کړي نو دغه ټول سپیډونه چې سره جمع کړي سمیشن یې واخلي د یو نه تر اینه پورې ټول موټرونه سره جمع کېږي او په اینې تقسیم کړي نو موږ ته به ټایم اینډ سپیډ راشي. صحیح دی. په هغه کې په دغه فارمول کې هغه چې وو وی آی چې وو د ځانګړي وو موټر سپیډ وو او این چې دی د موټرونو تعداد دی. موږ اکثره په هغه کې په جدولونو کې یا په فریکوینسي ډول چې کټګوریانې ټاکو چې مثلا د سپیډ دپاره ځانګړی یو عدد نه ټاکو چې وټاکو چې مثلا د شل متر پر سیکنډ نه څومره مټر تیریږي یا دېرش متر پر سیکنډ نه څومره مټر تیریږي موږ اکثره کټګوریانې ټاکو لیکو چې د په سروېګان کې د ټریفک په سروې کې مثلا د شلو نه تر دېرشو متر پر سیکنډ پورې شلو نه تر دېرشو متر پر سیکنډ پورې څومره مټرونه تیریږي موږ بیا په سروې کې پیدا کوو چې په دغه رینج کې مثلا لس مټر تیر شول په بل رینج کې همداسې د دېرشو نه تر څلوېښتو پورې مثلا شل تیر شول دی په څلوېښتو نه تر پنځوسو پورې مثلا پنځلس تیر شول. نو موږ که په فریکوینسي ډول هغه کوو فارمول استعمالوو نو بیا دغه فارمول ترې استفاده کوای شو چې هغه د ځانګړې کټګورۍ د موټرونو شمار ضربې د همغې سرعت لکه دغه سرعت ضربې د همغه سرعت او د ټولو موټرونو په تعداد باندې چې تقسیم کړي نو موږ ته په فریکوینسي ډول چې موږ په ټیبلونو کې استفاده کوو هغه بشي ټایم اینډ سپیډ به په دغه رقم شکل پیدا شي هماغه عین هماغه فارمول دی خو صرف یې کټګوري شکل چې مثلا که څوک درته ووایي چې د لسو نه تر شلو پورې د شلو نه تر دېرشو پورې او د دېرشو نه مثلا تر څلوېښتو پورې په دغې کټګوري کې مثلا لاړل پنځه موټر په دې کې لاړل لس موټر په دې کې لاړل شل موټر نو د دغو سپیډ چې دی د دغو موټرونو تعداد چې دی دغه سپیډ دی موږ د دوی ایوریج اخلو د دوی ایوریج چې دی د دېرشو او څلوېښتو پنځه دېرش دی نو پنځه دېرش ضربې شل چې شي هغه به ځان ته پیدا کړي د دوی ایوریج چې دی پنځه ویشت دی او د دوی ایوریج چې دی پنځلس دی نو پنځلس ضربې پنځه بشي پنځه ویشت ضربې لس بشي او پنځه دېرش ضربې شل بشي دا به ټول سره جمع کوي هغه په صورت کې ولیکه او د ټولو مترانونو تعداد پنځه لس او شل دا به شي پنځه دېرش په پنځه دېرشو به تقسیم کوي نو موږ ته به ټایم اینډ سپیډ راشي او سپیس مین سپیډ چې دی دغه هم هغه د ایوریج سپیډ دی ایوریج سپیډ دی خو په یوه اوږدوالي کې صحیح ده هغه خو په یوې نقطې کې وه چې دغې نقطې نه موټر تېرېده په دغه ځای کې سپیډ کېدو پیدا کېدو مګر هغه چې دی سپیس مین سپیډ چې دی دا په یوې فاصلې باندې یا په یوه طول کې موږ پیدا کېږي مثلا که زه یو یونیټ لینت یا یو واحد اوږدوالی په نظر کې ونیسم او په دغه یو واحد اوږدوالي کې د یو موټر د آی موټر سپیډ وی یا وی آی وی د آی موټر سپیډ او د دې لپاره چې دغه دا مثلا یو واحد اوږدوالی دی صحیح دی دا یو واحد اوږدوالی دی او د دغه موټر سپیډ چې دی وی آی دی او د ده یو واحد اوږدوالی یو دی نو دا به په څومره وخت کې دغه موټر به په څومره وخت کې د دغه یو واحد اوږدوالی نه تیر شي نو ټي آی به مساوي شي فاصله یو واحد دی تقسیم یې وی آی نو دا به وی آی شي او دا د دې دپاره که د آر موټر دپاره هغه به پیدا کم ټایم پیدا کم د آر موټر دپاره او بیا د دې ایوریج واخلم نو مثلا د یو موټر دپاره ټي آی شو د بل دپاره ټي آی شو د بل دپاره چې هر څومره شو دغه کس سره جمع کم دغه د ټولو موټرونه چې څومره دغه د یو واحد سیکشن نه تیر شوي دي د دغو ټایمونه سره جمع کم چې څومره ټایم نه هغه کېږي تیریږي او په د موټرو په تعداد تقسیم کم نو موږ ته به د دوی ایوریج هغه راشي
تايم راش، يعني مثلا دغه سیکشن ده صحیح ده، یو موټر مثلا وختل 2 سیکنډ چې د نه تیر شو، بل مثلا وختل 3 سیکنډ، بل مثلا وختل 4 سیکنډ صحیح ده. نو د دوی هغه اوریج تایم دغه موټرونو لپاره به 2 جمع 3 به 15 شي، 15 جمع 4 به 9 شي، ټول وخت به 9 سیکنډ وخلی، چې په دروي تقسیم کې هر موټر به په اوسط ډول 3 سیکنډ وخلی. نو دغه مونږه اوسط وخت که پیدا کوو د ټولو موټرونو ځانګړی وخت دا ټول سره جمع کوو د موټرونو په تعداد تقسیمو، نو مونږ ته به هغه راشي د دغه اوریج تایم راشي صحیح ده. اوریج تایم که دغه ان بیرون راوباسو، ان دلته بیرون راوباسو، د ټي آی په ځای، د ټي آی په ځای مونږه ځکه چې دا خو د هر یوه موټر ځانګړی هغه دی وخت دی، د ټي آی په ځای مونږ هماغه یو واحد ټول تقسیم یې د هغې په سرعت لیکلی شو که نه، ځکه چې د هر یوه د هر یوه چې ټي آی شو او هغه مو پیدا کړی وه چې ټي آی مساوي دی د یو واحد پر وی آی، یا دلته مې هم ولیکله دا د هر یوه موټر چې سره جمع شي، یعنی د دغه مجموعه شي، د دغه مجموعه شي، نو مونږ د ټي آی په ځای لیکلی شو چې یو پر وی آی، یا یو واحد ټول پر هماغه موټر ځانګړي هغه باندې سرعت باندې. د بل طرفه مونږه په هغه کې په اوریج تایم کې، اوریج تایم کې مونږه داسې لرو چې یو تایم هماغه واحد پر سرعت په اوریج سرعت باندې، د دغه ځای نه که اوریج سرعت پیدا کړی نو وی ایس به مساوي شي یو پر ټي ایس، نو دغه وی ایس به مساوي شي د ټي ایس په ځای هغه ولیکئ دغه فارموله واچوئ د ټي ایس په ځای، ځکه د ټي ایس دپاره دغه فارموله دی، نو ان به سرعت ته لاړ شي، ان به سرعت ته لاړ شي چې دا په مخرج کې شي، ځکه دا به ټوټل شي یو پر په دغه هغه به شي فارمولې به شي. نو د په سرعت کې مونږ که د دې په ځای خپل یو خپل ولیکو او د ټي ایس په ځای ټوله دغه فارموله ولیکو، دغه دا فارموله چې ولیکي نو ان به سرعت ته لاړ شي او په مخرج کې به سمیشن دی یو پر وی آی به پاتې شي. نو د دغه هغه نه فرمول نه مونږ کولای شو چې سپیسمن سپیډ پیدا کړو. سپیسمن سپیډ په نور هم څو طریقو کې هغه کېږي پیدا کېږي چې مثالونو په هغه ګوټ کې دې وګورو، په ساده شکلونو هم ځینو کې په ساده شکلونو کې پیدا کېږي، خو هغه عمومي فرمولې چې هر وخت باید درته هغه وي یاد وي او هر کم سوال که مغلق وي که آسان وي د دغه فرمول نه پیدا کولای شي. هغه ځینې آسانې طریقې بیا په مغلقو هغه کې سیناریوګانو کې کار نه ورکوي، نو بیا سړی کې کنفیوز کېږي. نو دغه فرموله ښه دی چې هر وخت درته یاد وي چې د موټرونو تعداد، د موټرونو تعداد تقسیم مجموعه دی، مجموعه دی یا یو تقسیم د هر موټر هغه دی چې د سپیډ چې دی په هغه باندې یو په هر موټر سپیډ باندې تقسیم کوئ، بیا ټول سره جمع کوئ او د موټرونو تعداد بیرته پرې تقسیم کوئ، نو تاسو ته به سپیسمن سپیډ راشي. او که چېرته د فریکوینسي په شکل وښودلی شي په ټیبل کې، نو بیا مونږ د ټولو موټرونو تعداد تقسیم د ځانګړي موټر ډول تقسیم د هغه په سپیډ د دوی مجموعه چې واخیستلی شي او د ټولو موټرونو تعداد په تقسیم کې، دلته هم دغه عین خبره دی خو دا په فریکوینسي شکل لیکل شوی دی، نو په دغه رقم هم پیدا کولی شي که په ټیبل کې په فریکوینسي شکل درکړی شوی. راځئ دغه څو مثالونه وګورو چې دا خبره واضح شي. د یوې نقطې نه یو موټر په 50 کې تیریږي، بل موټر چې راځي هغه په 40 کې تیریږي، بل په 60 کې تیریږي، بل په 45 کې تیریږي، بل په 45 کې تیریږي. تاسو په دغه نقطې کې د دغه ټایم ان سپیډ او سپیسمن سپیډ وګورئ. ټایم ان سپیډ خو به هر یو ځانګړی هغه سره جمع کوي، اول موټر سپیډ، دویم موټر سپیډ، دریم موټر، څلورم موټر، پنځم موټر او د موټرونو په تعداد تقسیم کوي، نو 49.8 به شي. او په سپیسمن سپیډ کې د موټرونو تعداد تقسیم د ځانګړي موټر یو تقسیم د ځانګړي موټر په سپیډ، نو 15 د ټولو موټرونو تعداد دی یو تقسیم د اول موټر په سپیډ، یو تقسیم د دویم موټر په سپیډ، یو تقسیم د دریم موټر په سپیډ، یو تقسیم د څلورم موټر په سپیډ او یو تقسیم د پنځم موټر په سپیډ. دا ټول سره جمع کوي او 15 پرې تقسیم کوي، نو تاسو ته به 48.2 هغه راشي، واحده راشي. نو ګوره ټایم ان سپیډ په یو هغه کې دی انټروال کې دی او سپیسمن سپیډ په بل انټروال کې دی، نو هر وخت ټایم ان سپیډ او سپیسمن سپیډ سره هغه نه وي مساوي نه وي. مثلا دغه هغه وګورئ، مثال وګورئ، اول موټر په یوې زر فوټه فاصله دی، په زر فوټه فاصله کې
شپږ مټرې تیر شوي دي، دا زر فوټه فاصله ده. دغه اول مټر چې تیر شوی، اول مټر 18 سیکنډه وخت نیولی، دویم مټر د همدغه زر فوټونه 20 سیکنډه وخت نیولی، دریم مټر 22 سیکنډه، بل مټر 19 سیکنډه، بل 20، بل هم 20. نو د دوی سرعت چې پیدا کوو فاصله تقسیم وخت کوي، نو د یوه سپیډ به 55.6 شي، د بل به 50 شي، د بل به 45.5 شي، همدغه رقم د بل 52.6، د بل به 50 شي، او د بل به بیا 50 شي. صحیح ده. نو سپیډونه پیدا شول، موږ که دغه سپیډونه سره جمع کړو، دا سپیډونه د شپږ واړه سره جمع کړو، دا به 303.5 فوټ پر سیکنډ شي، او په شپږو موټرونو چې تقسیم کړو نو ټایم ان سپیډ به 50.6 شپږ شي. د هغه دپاره د سپیسمن سپیډ دپاره، د سپیسمن سپیډ دپاره ایوریج فاصله که پیدا کړئ زر دی، ځکه شپږ زره فوټه به شي ټوله د شپږو موټرونو دپاره، په شپږو به تقسیم کړئ نو ایوریج فاصله به زر فوټه شي. دغه زر فوټه دوی په ایوریج ټایم کې څومره وهلې دي؟ یوه 18 کې وهلې، یوه 20 کې. دا چې ټول سره جمع کړئ یو 19 سیکنډه به شي. بیرته په شپږو تقسیم کړئ چې ایوریج یعنی آر موټر ته څومره سیکنډه رسیږي په اوسط ډول. په دغه اوسط ډول نه دغه فاصله تقسیم کړئ نو دغه به هغه شي سپیسمن سپیډ شي. او په دغه ډول هم کولای شئ چې تاسو ولیکئ چې څو موټرونه دي، شپږ موټرونه تقسیمې یو تقسیمې دي. اول موټر سپیډ څومره دی؟ 55.6 دی جمع یو تقسیمې. دویم موټر سپیډ څومره دی؟ تقسیمې 50 دی جمع. دغه نور موټرونه هم جمع کړئ، یو تقسیمې 45.5 جمع د دغه موټر نیم تقسیم کړئ، دام نو دغه سره خلاص کړئ، بیا به هم تاسو ته همدغه سپیډ هغه شي. نو د دغې فارمولې نه هر وخت هغه کولی شئ استفاده کولی شئ، په داسې اسانو سیناریوګانو کې بیا د دغې طریقې نه هم استفاده کولی شئ چې په ساده ډول یې هغه حل کړئ. راځئ دغه مثال وګورو چې ما درته ووایي چې په ټیبل کې څوک هغه وکړي سروې وکړي ټیبلونو په ډول، او د هغې فریکوینسیانې وي. فریکوینسي دا معنی چې په هغې کټګورۍ کې څومره تعداد موټر تیر شوي دي، هغه تعداد ته د دوی فریکوینسي وایي. مثلا موږ رینجونه لرو د 2 تر 5 پورې، هغه چې دی یو رینج ټاکل شوی دی، او هغې کې یو موټر تیر شوی دی. یعنی په دغه رینج کې د 2 تر 5 پورې چې کوم سپیډ و، په هغې کې یو موټر تیر شوی دی. د 6 تر 9 پورې سپیډ کې 4 موټرونه تیر شوي، د 10 تر 14 سپیډ پورې یو موټر هم نه دی تیر شوی، او د 14 تر 18 پورې 9 موټر تیر شوي دي. نو موږ دا د سپیډ رینجونه دلته لیکو، د 2 تر 5، 6 تر 9، 10 تر 14، او 14 تر 18 پورې. د دې ایوریج سپیډ موږ په هغه کې په کومه کټګوري چې ټاکو، کوم رینج چې ټاکو، د هغوی اوسط قیمت د سره اتخلو، نو د دې اوسط قیمت به 3.5 شي، ځکه 2.5 به وشي تقسیمې 2 به شي، 2.5 تقسیمې 2 دا به 3.5 شي. نو 3.5 د دغه 6.9 اوسط به 9.5 شي، د 10 او 14 اوسط به 11.5 شي، او د 14 او 18 هغه اوسط به 15.5 شي. نو په دغه کې یو موټر تیر شوی په دغه رینج کې، په دغه کې 4 تیر شوی، په دې کې 0 تیر شوی، په دې کې 9 تیر شوی. ټوټل موټرونه څو دي؟ 12 موټرونه، ځکه یو جمع 4 15، 15 جمع 9 12. نو د دغه کټګورۍ ځانګړی سرعت څومره کېږي؟ دلته یو موټر دی په دومره سپیډ تیر شوی، نو د ده ټوټل سپیډ به 3.1 شي، 1.3.5. صحیح ده. په دغه کټګورۍ کې 4 موټره تیر شوي په دغه سپیډ باندې، نو ټوټل سرعت به د دوی څومره شي؟ 4.05 به 13 شي، او په دې کې 0 تیر شوی، نو دا به 0 شي، او په دې کې ټوټل 9 موټره تیر شوي په دومره سرعت باندې، نو ټوټل سرعت به 9.15 3.5 شي، نو ټوټل هغه سرعت به 142 شي. صحیح ده، 142 شي. او ځانګړی سرعت، ځانګړی د موټر تعداد که په سرعت باندې تقسیم کړو، موږ ته QI پر VI چې ځانګړی څو موټرونه په کومې کټګورۍ کې تیر شوي او د هغوی سرعت څومره دی، نو دا به 3.5 چې کوي دا به 0.9 شي، 4.05 چې کوي دا به 0.45 شي، 9.15 چې کوي دا به 0.45 شي، او د دې مجموعه به 1.28 شي. نو موږ اوس کا ټایم ان سپیډ پیدا کوو،
مجموعه دي کیو آی وی آی یو سلو دو څلوي خو دغه دغه دا یو سلو دو څلوي خو تقسیم د موټرونو په تعداد کې تقسیم کو د موټرونو په تعداد کې تقسیم کو په 12 نو موږ ته ټایم ان سپیډ پیدا شي او د سپیسمن سپیډ پیدا کولو لپاره د موټرونو تعداد تقسیم مجموعه دی کیو آی تقسیم وی آی چې یو اشاریه اته وشتو پاره باندې که تقسیم کړئ دا 9.5 درشي نو سپیس مین سپیډ ټایم ان سپیډ یو لس شاره 3.3 یو لس شاره 3 اتیا او سپیس مین سپیډ 9.5 درش راو راځي کله هغه کانسپټ لګ نور ما کو روخانه کو یو بل هغه مثال پکې وګورو چې دواړه کوم موټرونه په هغه مثال کې تللی دي نو دا غلطه یو هغه دی دوه لین دی په یو لین باندې تیز موټرونه دي دغه دخته به زه فاسټ موټرونه وایم تیز او دته به زه سلو وایم سلو وایم دغه موټرونه لس متر پر سیکنډ روان دي او دا په یو کیلومتر کې اخیستل شوی دی صحیح ده یعنی یو کیلومتر لینت اخیستل شوی دی او دغه ورو موټرونه چې دي تیز موټرونه چې دي هغه شل متر پر سیکنډ باندې روان دي د دوی هغه کو ګورم هډوی کو ګورم هډوی د دو دغه موټرونو د یو موټر او بل موټر ترمنځ هغه ته وایي یعنی که دغه موټر په دغه ځای کې دی راتلونکی موټر به په څومره وخت کې دلته راورسیږي دغه چې څومره وخت کې رارسیږي دغه موټر چې دلته څومره وخت کې رارسیږي دغې ته هډوی یایي صحیح دی دغه ته هډوی یای نو د ورو موټرونو هغه چې دی هډوی چې دی ورو موټرونو هډوی چې دی دا فاصله 50 دی د دوی ترمنځ فاصله 50 دی صحیح ده د دوی ترمنځ چې فاصله 50 دی نو 50 تقسیم او دغه سرعت څو دی لس دی دا باید لس شي د شلو په ځای دا باید لس شي د شلو په ځای نو 50 تقسیم لس شي 15 سیکنډه وخت به ونیسي سرعت معلوم دی فاصله معلومه دی نو 50 تقسیم دغه سرعت تقسیم کړئ موږ ته به فاصله وخت لاسته راشي نو په 50 سیکنډو کې به دغه موټر دلته راورسیږي او که د تیزو موټرونو د اس د سلو دپاره لیکل شوی دی اف د فاسټ دپاره لیکل شوی دی او که هغه وګورو د فاسټ موټرونو دپاره وګورو نو فاصله سل دی فاصله سل د سل تقسیم د دوی سپیډ څو دی شل دی نو دا به هم په 50 سیکنډونو کې راورسیږي ځکه د ده سپیډ هغه دی زیات دی همدغه رقم څومره موټره به په یوې دقیقې کې به څومره موټره تیر شي نو شپېته ثانیې په 50 ثانیو که تقسیم کو 12 موټره ځکه په اره 50 ثانیو کې به یو موټر تیر شي نو په شپېتو ثانیو کې به چې پارې یو موټر په 50 ثانیو کې تیریږي نو په یوې دقیقې کې به 12 موټره تیر شي د بلې کې هم په 50 سیکنډونو کې یو موټر تیریږي نو په 60 سیکنډو کې به 12 موټره تیر شي نو په دغه هغه کې موږ په یوې نقطې کې چې ورته ولاړو په آرې هغه کې په آرو 50 سیکنډو کې به د دواړو لینونو نه یو موټر تیر شي او په یوې دقیقې کې به 12 موټره تیر شي او که وګورو چې په دا یو کیلومتر کې څومره موټر موجود دي یو کیلومتر کې نو یو کیلومتر زر متره فاصله ده صحیح ده زر متره فاصله ده د دغه ترمنځ د سلو تلونکو موټرونو ته یا د ورو تلونکو موټرونو ترمنځ 50 متره فاصله موجوده ده نو چې په دغه فاصله تقسیم کو په دغه لین باندې به شل متره موجود وي ځکه چې په اره 500 مترونو کې یو موټر ماغه ده موجود ده او په هغه کې په دا تیز لین باندې په اره سلو مترو کې یو موټر موجود ده نو زر چې په سلو تقسیم کړي په دغه کې به 10 مترونه موجود نه په دغه لین کې به شل مترونه موجود وي په یو کیلومتر کې او په دغه لین کې به 10 مترونه موجود وي دغه د مترونو موجودیت د څو مترونو موجودیت په هغه کې په یو واحد لین کې د تا ډنسټي آئی دغه هغه تا ډنسټي وای چې څومره مترونه په یو واحد د طول کې موجود وي نو اوس کومه هغه پیدا کوو ټایم ان سپیډ پیدا کوو ټایم ان سپیډ نو په یو لین کې 12 متره وو په یو لین کې 12 متره وو او د هغه سپیډ لاس وو نو د دوی ټوټل سپیډ بو 12 ضرب لاس یو سلو شل بشي او په بل لین کې هم 12 مترونه وو د هغه سپیډ شل وو
صحیح ده په دواړو هغه کې په ځکه آر پنځه پنځه سیکنډ وروسته مټر راتلو، نو یو هم 12 مټر راتلل او بل هم 12 مټر راتلل. دی اوس سپیډ لس او دی بل سپیډ شل و، نو دا چې سره خلاص کړه ټوټل مټر څو شول؟ 12 یو طرف شول، 12 بل طرف شول، 24 مټر شول. نو د دوی ټایم ان سپیډ چې دی هغه به 15 شي، ځکه 12 ضرب لس شل شل او 12 ضرب شل 240، نو دا به ټول شي 360 تقسیم څلور ویش، دا به 15 متر پر سیکنډ شي. او د هغه دپاره د سپیسمن سپیډ دپاره، د سپیسمن سپیډ دپاره وګورئ، په یو لین کې شل مټره موجود و، ځکه چې په یو کیلومتر کې شل مټره ډینسیټي راغله، هغه تلو ورو تلونکي مټر. او د هغوی سرعت چې سپیډ چې و هغه لس و، او هغه تیز تلونکي مټر چې و لس دانې په یو کیلومتر کې راغلل، او د هغوی سرعت چې و شل و. او ټوټل څو مټره شول په یو کیلومتر کې؟ ورو تلونکي شل شول او تیز تلونکي لس شول، نو لس جمع شل 13 مټره شول. د دوی به هغه چې دی سپیسمن سپیډ به 13.3 متر پر سیکنډ شي. دغه ته متوجه اوسئ چې سپیسمن سپیډ هر وخت د ټایم ان سپیډ نه هغه وي کم وي، ټایم ان سپیډ هر وخت زیات وي. سپیسمن سپیډ ځکه کم وي چې دوی تلو ورو تلونکو مټرونو ته زیات ارزښت ورکوي، ځکه چې ورو تلونکي مټرونه د وخت په هغه کې د وخت په تیریدو سره یا په زیات وخت په هغه اوږدوالي کې موجود وي. هغه خو ورو مټرونه ځي کوم چې ورو مټرونه وي په دغه سټرچ باندې یا په دغه ځانګړي تول کې کوم مټرونه به زیات وخت تیروي، خو هغه مټرونه چې ورو روان دي هغه به دلته زیات وخت تیروي. نو موږ دغه زیات وخت چې کوم مټرونه تیروي هغو ته زیات ارزښت ورکوي په سپیسمن سپیډ کې، نو ځکه سپیسمن سپیډ ورو راځي، ځکه چې هغه مټرونه چې ورو دي هغه زیات وخت تیروي. نو دغه چې زیات وخت تیروي هغو مټرونو ته زیات ارزښت ورکول کیږي. نو د همدې د وجې نه چې زیات چې ورو تلونکي مټرونه زیات تاثیر لري په ټریفیک هغه باندې آپریشن باندې، نو د ټرافیک انجینری چې هر څومره هغه دي معادلې دي چې سپیډ پکې استعمالیږي، موږ سپیسمن سپیډ پکې استعمالوو، ځکه چې دا سرعت په هغه باندې زیات دی په ټرافیک آپریشن یا په دغه سټریم باندې دی، دا هغه زیاتي اثرات زیات دی او زیات وخت په هغه باندې تیروي، په سرک باندې تیروي. نو موږ ځکه سپیسمن سپیډ په هغه کې ډیر نیسو په مطالعاتو په ارو هغه کې تحلیلونو کې چې نیسو، موږ سپیسمن سپیډ نیسو. نو دغه لیکچر تر همدغه پورې بس دی. ډیره زیاته مننه.